السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډنګ کوو. دی خیر اسا نن تاریخ 5 سپتمبر 2020 دی هفتې ریز و تیره شوه ماښام ټیم د شپږ نیمې بجې ټیم دی مویا دی حاجي صاحب د شوکت کا محله ټټار خل کوټلی کلان هغې په کور کې موجود یو او دی خیر اسا سبا ته اېدې س د خیرات بندوبست دی تیر کولم دی خیرات کړی ان شاء الله اوس سبا ته چې کوم نه نو بیا خیرات دی بقیا موکا حاجی صاحب تویر کوم آپ ابھی کی خبر ہو کی نبیا بھائی ان شاء اللہ تو اس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم نے حاجی سوکت خان خبر کوما ہمارے طرف تو ان مصاب تو ہیرو تے دیا تو نا ریو لو سو جو بری اخبل پردی دا ٹول دا بار وی گلی کی وی ہر کی دوی اٹول دا خبر نے ایمو ہیرو کی شرکت ہو کی مصاب نے دور داو کی ہاں نا আরকে মিরো বনে হি মুন্ডে হরে মিরো বনে হি আমিন ওলো হিরো তে হরে কবুল মনজুর কি আমিন ও বাই ও দা তুল মু হকর দানে হরে হের আমিন হ্যাঁ ও মুয়া দানে হরে ওয়াসর কি জি হর কোল কি না সি বার বার হিরো আর সারি দে রে ওয়াস হরে ইনশাআল্লাহ জি ও হরে ওকনি আহ বল মি মি কফরা দে মি ও তুল দে মো খবর দে ও কা সব তো রসি না তু না সতিম না আতুনা না এ উল সব পুরি আতুনা তর ইউল সব জো পুরি দল তে কি বুই গনা দল তে কি বুই ও দি দে কি দি খিরত বন্দুবাস্ত না শরকাত প কিউ কে ও সওয়াব দে রে না সি কে ও বেরে না সি কে ও হাতম সো সাবক তর রসি এ সওয়াব দে পোরা আ দি হাতম তর রসি মু জব ডেরা মেরো বনি বুই বিলকুল জি ও মা সও তুল ওলো প্রাদে দামি কাসা মে কা না লাগি দি রডি বিলকুল ও তুল দা খবর দে সহি আবার দি আগে তো হবার কম কাইরে কিমি ও জান আমার মিনিগিরি নষ্টা ও বাস দাওর লাগে ও দাও গু ফরে লো হিরো কবুল কি আমিন ও হরে মিন বাজাও দাও ও হবল দর মেরুন দামে তুল লে হরে মা খায় আলো জি আমিন আমিন ও মা সম বং মুশু ও লা রে আর ওয়া কি হরে তুবি কে গই হার কল লো হিরো বিলকুল জি না ও হরে বক মনে মা খায় আউন আমিন মানে হাই দিবি ও না লো সামি بس حاجی صاحب ڈیرا میرا بونی تو پکی خبر ہو کہ وہ ان شاء اللہ نہیں تو تیورہ لگیا ہے پدی کے وشا دا وش تیورہ کی جی پکی دا چکن دی دا چرگی پکی دی او بندوباس بہ ان شاء اللہ سبو تا کی جی دی خیر از دین دی دیگون دی تقریبا اتا نہ دیگون دی دی وریجو پدی کے بہ استاد جی دل تر غلے دی خیر اسرا او دین دی دو بہ پکی پخیروت کی دو چرگی بوی دی بالکل ہاں وریجی غوشدا او یقین ای لو زردادا سالور کس مسیز نو بس اللہ پوک تے قبول و منظور کی چہ سم مقصد دی پورا شے من گین نشتا پگی او جے سو کرسی او ہاری الا غا کیو بہ فری ہو بہ دی او اللہ ری قبول لگا پگی ری پاک تے اجی سے بزبل ری پاک تے دی خدا مسافر تے دوا سلام از ایمی خیرات تے سبیتا دے خیر اسا یا تو بجو نہ اونی سی تے ولز بجو پوری بس تاسو ټول ته اطلاع ده چې بس شرکت به کوي کې خپل بریکتیل او بس خیر اسا راشه اوس به تاسو استاد وایي چې استاد جی جوړې ګوت زخمی کله ها دا یې په دا چوڑا باندې ولا استاد جی خیال گاوا کنه ګوره او دا به وي چې زاد دې اوس دا زخمی کیدنه یا دا تکلیف به دې په قسمت کې ویلې چې لغه نه کې به احتیاطي و شنو به بنادم ځان غوس کی استاد جی سره به خبرې کوو خو درې ګوت وتړي او دا بده استاد جی مرالو جی باشا باشا تا تدی پلارو ګره کینه په خپل کرسی کې کینه ځه د کور نه کرسی وروړه دوه دې چی ته نه وروړه او دا خیرات چا ده صحیح کینه صحیح کینه دا خیرات چا ده ها ایتو ده ته کله سبوته بوري جی خوري خیرات ټول ته سلام وکړه شبا صحیح کینه کنه السلام علیکم شبا دی پلارو ګره بچیا شوبا وے السلام علیکم تیز ہے کنا منا السلام علیکم تولو باگونو تا تولو باگونو تا تولو ادیگونو تا تولو ادیگونو تا تولو ککاگونو تا دپل رگورا سام کنا تولو ببوگونو تا تولو ماماگونو تا تولو ماماگونو تا تولو رونو خویندو تا دعا سلام او بس سلامو خوشاله ساته خوشاله ساته امين امين ثم امين ثم امين دایني دوا د توکلجی ریحان سی دوا وکلا او بزاینی د اوس په خاطو کې لګیاله ها باندې شو وینا نه ورچ هغه روډیا ډیټول وغیرہ کنه خو استوجی دا غره غوشه لګی کټکوله د بس ګوته د خوشک نه غوخم پر کوله بس ګوتم خوفه ها
او وس ګور دا ور کار دا مالګ مثالو دې سره دا ډیره زیاته سو دي او کنه دا سیزی بیا خو دا خبره ته کوم چې دوستو جی کوم دا چې کلم شوکت کدی س شابه دا خبره وی دی دی خیرات خبره وی یا نور سد سی موکاوی دې روسی استاد جی تاسو یغه کنه اکبر پوری په خبر سولیزو مسیزو سولیزو مسیزو نو دې روسی او الحمدلله دې جی کوم نه نو دې لوس پخله چې کوم نه نو ډیر زبردست صحیح طریقې سره خوري کوي پخله کوي او دو سه ایده پیل ازال نده ایده نه مخ که زالم چی کم ننو دیره غری دی و باز ده اینه بد کسمته پا واجه دو گوته پا که زخمی کلا و دکتر رفا کتلی ورزالا گیا ده اغا ورزا چی دلتا پا که ده اینه دو غوشا لگیا ده دو پا که تیوره که ای لگیا دی دو غوشا ده او کنه دو ریپاک دغه ده ماشاءالله جی سپیلانه بکی روړو کتل شه جی دو لوخاړه تنخی جی لوګی نما ماجا سپیلانه میرتاو جی دی راجو خاغاتو ګراو سپو پچی چمو لا پته نو بس دغه د جی د اور پسې ده په دې دیشکی پسې او په دې کې چې کوم نه نو وشه په کې شي ده او د خیره سره ټول شپه به د خپل چې کومې پخلي بندوبست ده تیاری به کوي او سبا ته به د خیره سره یا تو بجو نه تر یولسو بجو پورې دی ټایم یې شه ده د خیراتو نو که تاسو ته یاد شي لاسټ ایئر هم چې کوم دی نو دی خیرات دلته کې کړی و حاجي صاحب دې شوکت کړي او په هغې کې هم چې کوم دی نو د قرآن شریف د خاتم اهتمام هم شوی و بیا پکې مولانا صاحب دوام کړي وو وا ریکارډینګ هم دته ما کړی و ایمو یا په چینل باندې په یوټیوب چینل کې سټیل هغه ریکارډینګ به لکه پروت وي دوی نه د غوښې ماشاءالله جی نو بس الله پوکتي یو ځلې بیا به پکې ویو چې الله پاک دې د خیرات په خپل لار کې قبول او منظوره کړي دغه دیګونو تیاری کېږي او انشاءالله که نصیب وي ژوند وي سبا ته به درته پکې بیا ریکارډینګ هم کوو او دا د حاجي صاحب د شوکت کړي ځای دی ریپاکت دی او ورسره چې کوم دی نو لګېدلی براغ اپله ماشاءالله جي د اپله مویه کور دی او دا ونې بوټي دي نو ځکه صحیح لیدل نه شي استاجی نور ایده نه علاوه بکی نور سه سدی چاول نه علاوه دی چیکن چرک تلکاری ده او زرده ده زرده بوی او ریجی دی ها پاکی دک ده غوخی ادو کی دی ها او دغه کورما ده ها کورما دال و غوخه دال و غوشه بو پاکی صحیح صحیح با دک کسل ور نو بجی ده غم ولی دو ده خیر اصلا دو دسی بندوباسته چی دو پا خیرات که دغسی بندوباسته لکه ده واده پا اکثر پا واده که پا ولیما که دغه کسې دا چې کوم استاد دا بیانو کو دغه کسې خوراکا پکې وی خدا حاجی صاحب شوکت کړي چې کوم نن صحیح لکه دی ولیمې غونډه کې هغه باندې ټایپ غونډه کې چې کوم نن دې د خیرات وی هر څه پکې وی نو بس لوکلی دی کلی خلکو ته خبر ده او د بار مسافر ته هغه خورات لې نه شي خو انویټیشن ورته وراسته وي ټول کتون کو ته ډېر ډېر دا سلامونه او بس اوس به پکې دمه ولو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره به بیا رسو تراغه پوری اجازه تخلو الله حافظ و الله پامان.